السلام علیکم. امید کوم چې روغ او جوړ به او د ژوند په موضوع کې به زمونږ چې کوم نننی کلاس سٹارټ کیږي په دې کې مونږ تاسو ته ښیو چې مونږ به په کینوا کې خپل تمنیل څنګه جوړو، یوټیوب انټرو به څنګه جوړو. دا د هغې مکمل کلاس دی او په دې کې مونږ تاسو ته په کینوا کې ټول چې زمونږ کوم سیټینګ دي هغه مونږ تاسو ته ښیو. نو راځئ چې د موبایل سکرین ته سٹارټ واخلو. د موبایل سکرین ته اوس مونږ رالو او په دې کې به ټول اول مونږ تاسو ته ښیو چې مونږ به په کینوا کې اکاونټ څنګه جوړو. کینوا به د پلی سټور نه ډاونلوډ کړو. په لیپټاپ کې او په موبایل کې یو شانتي سیټینګ دی. مونږ پلی سټور نه ډاونلوډ کړه. دې کې مونږ اکاونټ ساین اپ کوو څنګه. نو راځئ کینوا ته ورشو. کینوا ته چې څنګه راشو دلته مونږ د کنټینیو ویت ګوګل، کنټینیو ان ادر وی، لکه تاسو ګوګل اکاونټ سره کنیکټ کوئ نو بس په دې کنټینیو ویت ګوګل په دې باندې وکلیک کړئ، او که نه تاسو ایمیل باندې یا فیسبوک سره نو هغه په دې لاندني کنټینیو ان ادر وی اندې ځای نه تاسو نور څه سره کول غواړئ نو هغه کولی شئ. موږ پرې په اساني باندې کوو کنټینیو ویت ګوګل، په دې باندې موږ کلیک کوو. اوس موږ ته زموږ اکاونټ شو چې زموږ کوم ایمیل دی موږ یې دې سره کنیکټ کوو. په دې ایمیل باندې هم کلیک کوو. دا د موږ سره کینوا کولاو شوه. صحیح شو. د دې سمپل اسانه طریقه ده. صحیح ده. اوس په دې کې موږ سره مختلف قسم چې کوم قسم تاسو یادوئ اول په دې باندې پریکټس وکړئ چې بیا کامیاب شي. په دې باندې تاسو فریلانسینګ کولی شئ، سامان تصویر پرې جوړولی شئ، ټایټل جوړولی شئ. په دې کې تاسو ډیمسي جوړولی شئ، چاله پکې چې څه جوړوئ سرټیفیکیټ هر قسم چې څه جوړول غواړئ تاسو هغه هر یو څیز په دې کې شته. انسټاګرام چې څه قسم وي همدې سره بس موږ دا په ترتیب باندې تاسو ته ښیو. یو تاسو ګرافیک ډیزاینینګ، انسټاګرام سټوري، یوټیوب تمنیل، فون ولفرز، لکه د موبایل تصویران، د هر څه فیسبوک کار چې کوم یې موبایل ویډیوګانې، ټي شرټ چې کوم قسم کارت، انویټیشن کارت، د واده لپاره کارډونه یا داسې نور کارډونه، بزنس کارت، ډاکومنټس چې تاسو څه شی جوړول غواړئ هغه هر یو څیز په دې کې شته. همدې کې موږ تاسو ته په ترتیب سره یې وښیو.